کادوګان وینې سارنۍ چرګې به وینې بانګیان به وینې زمري به وینې پکې هلته یو پرې لاړې او کار دې ولګېد که نه ته به بیا قسمونه هم نه راځي دې خوا هداسې مال د یخ بل د یخ प्लेट तो कहना नहीं का गाड़े दे गाड़े हाँ हम गाड़े दे नंबर प्लेट देखा दे पेड़े दे कर इस्लामाबाद हाँ पेड़े गाड़े दे टेंडे गाड़ा हो दे वो प्लेट है लगा दे खतरनाक चलेगा है ना
बिल्कुल ताज़ा रहा मामा हवा बदला शो हाँ हवा बदल شو کنه मौसम हम बदल शो ورو بس بدلیږي به ګوره رو خطا یو دې د اسلام آباد ښکاري ماما اسلام آباد ته ورسېدو ها دا اسلام آباد دی جنډه دی ولیده پاکستان ته ورسېدو دکه د پاکستان اسلام آباد دی ماما خیال درې اوس به دا هغه ځای ته وي دا افغانستان یو دولت ښکاري هلته که شپې چې وینې دا هلته ګېټونه ټول ښکاري ډېر تېز لړو ها ډېر ښه ځای ته راوځو وایي دا به څه وسېږي یخه هواګانې به وینې اصل اسلام آباد دا دی ښه دا دی دا اوچه د خلکو پیسې بنګلې دي دا دغه دی کارخانې دي لیکن دننه بوټان جوړېږي هر یو شی جوړېږي دننه دا داسې وړوکي ښکاري خو دا میاشت کې ډېر غټ دی ماما دا بلډینګان دا ډېر اوچت دي دا ته وګوره چتې هم دا ګېټونه دي مخامخ دا اصل منزله خو به وي دا ته وګوره دا غټ غټ ګېټونه دي
میاش مې تېره کړې ده او یاران مې ځان له ډېر ساتلي دي اورې دلته هر یو سړی راته سلام دعا سلام کوي ګوره ښه سړی چې که نه چېرته هم نه خوارېږي بالکل هر سړی ورسره دعا سلام هم کوي چای پیالې هم ورکوي بالکل ډوډۍ هم ورکوي خرچه در سره نه خرچه هم در کوي ارے دا هر څه په ځان کې دي ګوره ښه په ځان کې دي بالکل صحیح خبر دا د ما دا سپیشل جومات دا ښودو دا بالکل دا ښکاري ماما دې ته وایي دې ته وایي اسلام آباد ها دې ته وایي اصل اسلام آباد دلته به در باندې ګډانې ده پورې ډاکټره ګډان سهارنۍ پیزې بره چې دی نو سهار ټایم کې شادوګان دنیا ډېر وخت پس مې ولیدو ماما فیصل مسجد دا نږدې نه دونه زه ډېر وړوکی یم چې راغلی یم پلار سره دننه نه یې تللی بیا نه یم راغلی 2003 خبره 2-3 دی کې دننه ګرځېدلی او ګرځه خو ډېر وړوکی وم هغه ټایم 3 کال وم یو قرآن شریف چې وینې ته باغ کې راشي غټ قرآن شریف دی غټ او څه کې راغلی وم ماما د آرمي جیپ کې راغلی وم پلار راوستم دا خو بختور سړی ده دلته راځي ګوره ښه بالکل قسمتداره سړی هغه راځي فیصل جومات چې دی که د دې مثال د حج دی حج دی بالکل خر دی ګوره سارنی خر دی ښه د خرې دپاره ساتلی دی دا ډېره ګرانې ده زیبرا ده که څه شی ده یہ دیکھو بھائی زیبرا دیکھو تاسو ته چڑیا گھر وښیم وم اسلام آباد ته مخامخ بالکل باروبار بھائی آپ کو جو ہے چڑیا گھر دکھانے لگا یہ دیکھو اور جو ہے یہ بھی دیکھو یہ میرے خیال میں پتہ نہیں کیا چیز ہے دیکھو ذرا ہرن ہے ہرن سوری یس یہ ہرن ہے سینگ دیکھو بھائی اس کے کتنے بڑے ہیں وہ بھی دیکھو بچے بھی ہے ساتھ اس کے کیا بات ہے یار سینگ کمال کا نظارہ کیا چڑیا گھر ہے یار روڈ کے باہر مطلب اصل جو ہے ہرن کے بچے یہ ہے یہ میرے خیال میں پوری فیملی ہے دوستو یہ فیصل ماسک میرے خیال میں ون آف دا بیسٹ ماسک ہے بھائی اسلام آباد کی تو آپ کو یہاں پر آنا چاہیے ویل کافی ٹھیک ٹھاک چیزیں ہیں یہاں پر کیونکہ میں فرسٹ ٹائم میں اسلام آباد کبھی آیا نہیں ہوں بھائی آیا تھا لیکن 2003 میں بہت پرانا تھا وہ یہ دیکھو بھائی میرے ساتھ یہ جو ہے زیبرا کھڑا ہے کافی ٹھیک ٹھاک ہے زیبرا تھا ماما دے دخل ایک زیبرا وہی یہ دیکھو ہاتھ لگا کے دیکھو نہیں تنگ کرے گا بھائی تو یہ بھائی صاحب زیبرا وغیرہ دیکھ لو آپ کیا ہے ایک زیبرا وہ بھی کھڑا ہے وہ دیکھو ایک وہ میرے خیال میں کھڑا ہوا ہے تو ٹھیک ہے ہاں اچھا لگا یار زیبرا اس طرح کو دیکھتے یار روڈ کے باہر زو تو ٹھیک ہے اچھا ماما اصل شیپ وغیرہ والی پہ اصل جمعہ تھا دخل کو ہو گیا چکا
زما ښځه زما په خپل زړه کې ډېره خطرناکه چړۍ ده دې لا خو ویډیو کوم دی چړی دی نن والا تصویران وباسم نن مې هسې سره خوړلی دی نن ویلکم ټو اسلام آباد ګاډي دلته مخ هوټل دی هغه یې هغې کې وګرځېدی ته بهر ته راشې پولاو کې ښکاري نه شرابونه ورته ووایي او دا کار کوي